دونکو سلامونه احترامات زم تاسو ورور سجاد علي تاسو ګورئ ilmnews.com جی مینوالو څنګه چې تاسو ته پته ده په ضلع شانګله کې چې څومره مسلې دي مسایل دي د هغې په حواله به د ایس ایچ او بختي عالم خان صاحب نه تپوسونه کوو دو د چوګا د چوکۍ چې کوم انچارج دی هغه هم زموږ سره موجود دی بختي عالم خان صاحب د هغونه به تپوسونه کوو چې په شانګله کې څومره کم جرایم چې نن سبا ډیر زیات دي او د دو د هغې دپاره څه طرق عمل دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو فرسټ اف آل به علم نیوز د اهلکارانو ملګرو شکریه ادا کوم او د هغې نه وروستو زموږ چوګا یو دیهات علاقه ده یو پښتنو رواج دی دلته کې داسې څه منشیاتو یا سپنګلران څه قسمه داسې نشتی ایک دوکه به هر حال که چېرته وو نو زما پیرډ په دورانه کې ما د هغوی خلاف مقدمات درج کړي دي او هغوی مې عدالت ته چالان کړي دي او نور داسې دا خاریه نه ده چې په دې کې څه آیس یا پوډر یا چرس یا فیکټریانې څه قسمه داسې څه خبره نشتی او د روټین مطابق چې کومه جرمونه دي د هغې مونږ بر وخت دغه کوو ازاله کوو ختمو څه خبره داسې نشتی. بیا د دې سیلانیان چې څومره دې دورانه کې زموږ راغلي دي هغوی له ښه په زموږ د افسرانو ډایرکشن دی د ډي آی جي صاحب د ډي پي او صاحب هغوی له موږ پروټوکول ورکوو او کوو سره بر وخت د هغې موږ حل وباسو. هغې ته زموږ نفري په روډونو کې ولاړی د هغوی باقاعده الحمدلله د هغې ته کولرې زموږ پولیس والاو چې هغه ښکاره دي هغوی ته اوبه د هغوی چې څه سهولت دی د هغوی څه مسایل راشي د هغې حل کول هغه په روټین سره مونږ هر نمونه کوو. داسې الحمدلله ماه رمضان تېره شوې ده په هغې کې مونږ باقاعده د مسافرو خلکو ته درستخانې خپلې خورې کړي دي او هغوی مونږ سره هغه رجماتې کړي دي چې هغه ستاسو په سوشل میډیا په هر څه باندې ښکاره دي او دا برکت زموږ د افسرانو دی د هغوی هدایت دي د های هوپس او موږ د هغوی د هدایت د هغوی انډر سوپرویژن موږ خپله ډیوټي کوو الحمدلله ډېره ښکلې تېرېږي. ته زیاتې مسلې دي د اراضیات وي چې هغه از رواج یې مونږ هغې کې کمیټیانې جوړې کړي دي لیزان کمیټي نورې مختلف کمیټیانې چې هغې کې زموږ د ډي پي او صاحب خصوصي هدایت دا دي چې تاسو دې کمیټیانو په امداد سره د دې روغه رغبت کوئ. زیات مونږ هغوی له توجه ورکوو چې په میاشت کې مونږ د دغه کمیټیانو سره 3-4 پېرې میټینګ کوو داسې مسایل هغوی موږ سره کینی د هغوی په امداد په همت موږ هغه حل کوو او ختموي. ما سره داسې څه الفاظ نشته چې د چوګا د عوام زه د شکریه ادا کوم چې زما پر دورانه پیرډ کې غالبا زما 2 میاشتې وشوي چې په دې کې داسې څه مسایل نه دي راغلي چې هغوی زما همت نه دی کړی. خاص کر که ما یو جرم پیشه سړی یا داسې څه ما نیولی نو هغوی نه سفارش کړی دی زما سره یې ملګرتیا کړله د هغې عدالت کې شهادت هم تیار شوي دي او کړی دی. نو ما ته دې چوګا زه خو ډېر زیات شکر گزار یم دا پښتانه دي ټول درانه خلک دی او څه مسایل ما ته داسې نشته. الحمدلله زما دا میسج دی چې زما به ایس ایچ او ټلیفون زما 24 غنټې کولاوي چاته چې څه مسایل دي څه مسله نو زه به فوري طور هغوی ته په خپله یعنې رسمه او هغوی ته زما دا پیغام دی چې داسې یو اجنبي سړی علاقې ته انکېږي هم هغوی ما ته اطلاع کوي زه به بروقت رسم ځکه چې د امن خوند ډېر زیات دی او بې امني دي خدای مونږ ته نه ښیي او چا چې لیدلې ده هغوی ته د امن ډېر زیات قدر دی مونږ ته قدر دی. نو زما دا خپل عوام د چوګا ته دا میسج دی او اپیل دی چې څه نمونه تاسو ته داسې حرکت کیږي نو ما انفارم کوئ زه به د هغې بر وخت تدابیر کوم. او زموږ بلډینګ تقریبا 80% په هغې کې کار شوی دی او کار ښه تیزۍ سره روان دی او د هغې زه چیک اپ له په خپله هم ځم د هغې خپلې محکمې چې دي SNW وغیره نورې هغوی به ټیم راځي د هغې ملاحظه کوي او څو غالبا 40% 30% کار به بقایي هغه ډېر تیزۍ سره به زما په دغه امید سره وشي.